علاقے درنو مشرانو قدرمندو السلام علیکم بعد دے سلام نہ منگ ہو دیدی کسی نہ خبر ہوں شیرا دا ظلم حکومت کئی دا ظلم منگ سر حکومت کئی کرا دا ظلم صرف تاسو سر نہ کئی دا ظلم دی پورا اگئی سر کئی بولے دا افسوس خبر ادا منگ آگا خلکیو چھ منگ پاسونا منگ لا پکارو آج چھ منگ دا سٹارٹ نہ دیدو لار بند کرے وے منگ دا سٹارٹ نہ دو دیزے کے نوے پریخے ولی منگ خا خلکیو او زمنگ حکومت خا خلق نہ منی زمنگ پا پاکستان کے چھ کم سڑے بدماشی بد کردار ہی بد اخلاق ہی دیکھ زندگی خدا کم سڑے چھ خی اغور کی تباہ بربادی اس دا خو زمنگ دا خلق اس مکی دی منگلا دی دے پیسے ولی نہ راکے حکومت دا کو دے حکومت زمنگ دا اس مکی منگ نہ خوڑل گواڑی دا حکومت مقصد سے دے پا ملک کے ڈنڈورے کی گی چھے انصاف دے پا ملک کے چگی وئی چھے پاک آرمی دا پا ملک کے خلق چھوڑ گئی چھے انصاف ملاوی گی دا دکھم جے انصاف دے دا زرگاو خلق ناس دی دا دے دون از بکنی ولی دا ولی نی ولی دا دا ملک خو پک پل ادا کو شو دا حکمران خو پک پل ادا کو آن شو دو با دا ملک سو افاظتو کی اور دو با ملک نسو فائدہ ور کی یادو ساتھ آئی دا چھ سمر خلق دے دا زمنگ نو کران دی کدا آرمی دا کدا پولیس دے کدا ایف سی دا کدا بلم ایک پدا او کدا حکمرانان دی منگ ووٹ ور کرے دے دے پہ ایم پی اے جوڑ شوے دے منگ ووٹ ور کرے دے دے پہ ایم این اے جوڑ شوے دے منگ ووٹ ور کرے دے دے پہ وزیر جوڑ شوے دے منگ ووٹ ور کرے دے دے پہ وزیر اعلی جوڑ شوے دے منگ ووٹ ور کرے دے دے پہ وزیر اعظم جوڑ شوے دے کہ منگ لازم منگ ووٹ واپس را کی قسم پہ خدا دے باڈو دے سڑی جوے پاتی نہیں منگ ٹول عمر منگ ٹول عمر غلط خلقو لا ووٹ ور کرے دے تاسو تاریخ گو رہے زخو تاسو نا دیر وڑو کے ولی تاسو تاریخ گو رہے کہ کل دلتا احتجاج شوے دے صرف غریب خلق راگلے دے یو ایم این اے نے دے راگلے یو ایم پی اے نے دے راگلے یو خان نے دے راگلے یو ملک نے دے راگلے آخر منگ دا خانان دا ایم این اے گان دا ایم پی اے گان اخفل پلا ران جوٹ کری دی تکلیف دے تو ادے رب دے تباہ کا خدائی دے تباہ کا دا دمرہ مخلوق دل تک ناس دے او خدائی والیا تکور کی پروتی شرم تالا نراجی تسے دے سڑی جوئے اے زمارونو دا دے خلقو لان دے نراؤ جائے دا سو بد دو دے لان دے نراؤ جائے نا ستا سو سارا بدگا چل کی گی منگ تول عمر دا چاہ طرف داری کرے دا اگو منگ سارا زیادی کرے دا دا اوٹ چی منگ داخلی دا دا ٹیم نزایا کی گی دے دا ماس خوتن راجی دے دا شپی راجی دے سار بانگونو ٹیم تا راجی دے لزل راجی دے زمانگ رشتیارانو سکتی جی. دے زمانگ مرگونو سکتی جی. نن چھ پا منگ تکلیف دے دے منگ لنی شیرات دے زندہ لطویں بیا پا دو ٹولو باندے چھ پا منگ تکلیف دے اور تاسو ظالمانہ نور دے آئی خو زمانگ حق پا تچاپلا رو دو خوئی زمانگ حق پا انشاءاللہ تچاپلا رو دو خوئی واورا یا امینے امینے سے واورا ایم پی اے سے واورا خانہ واورا ملکہ منگ غریبانان ضروری ہو خو منگ دوسان نہیں ہو منگ اخفل حق اغسطل پی جنو او انشاءاللہ انشاءاللہ دا دی منجوری اور دی متاثرین اونا دا پورا دا اگئی مسئلہ دا او انشاءاللہ کم دے پوری چتل را جی منگ بدی پچی دو اور آئین دا یو خبر خدای سر وادا ہو کہے اور اختیا ہوئے کم خلق چیز منگ ندی منگ بدو دو نہیں سخت مسائل راگلی دی سمرا وقت دے دی اوشو چہ دا پیسے اگر دے خلقوں لے پیسے نہ ور گئی زبکی والا بند کری نا
نواب صاحب داستا نوابی خونه دا چې د خلکو دنیا ځمکه ده، خان صاحب داستا خانی خونه دا چې د خلکو ډیره ځمکه ده، د خلکو خو دغه دوه دوه درې درې کنال ځمکه وه چې هغه تستا ډیم ونیوله، اوس به دا خلک څه کوي؟ ولې ظلم کوئ؟ ولې زیاتې کوئ؟ یاد وساتئ دا پاور موږ یو، نه ایم این اے پاور دی، نه ایم پی اے پاور دی، نه خان پاور دی، نه ملک پاور دی، پاور دی یو پاور زه یم، خو موږ خپل پاور غلط استعمال کړی دی، ټول عمر له غلط استعمال کړی دی، موږ چې کوم چار جابر او ظالم سړی وو موږ هغه له ووټ ورکړی دی، موږ چې کوم زیاتی خور سړی وو موږ هغه له ووټ ورکړی دی، نن موږ ټول عہد کوو چې موږ به ظالم له ووټ نه ورکړو، بالکل به نه ورکړو، قبلیگی بیاو دس جنازی کہ خدای والیا ستا کم زی دوا کب لیگی او من بیا خوشحالی کو چی اے او ایم پی اے راگ رہ دے اولاد کو اللہ خان راگ بلازو نالت چپ دو باندے زمان دمڑو دوا لدی نا راجی زمان بنیادی کارونو لبا راجی زمان مسائلو لبا راجی زمان غمونو لبا راجی دا زمان پلاران دی دا من سیلیکٹ کلی دی او چې موږ سیل کړی دي اوس په دې دونه موږ کارو موږ سل پیژنو او کني نو بل ځل بده ما په بازار کې ګرځي او په ځان بلاس وي خدای حکم سره دی بیا ایم پی اے نه جوړیږي ان شاء الله دی بیا ان شاء الله ایم نه نه جوړیږي کم سره به زمونږ په تک ټوک درد کې موږ څه کراځي دا به زمونږ بشي او ان شاء الله موږ به دغه مرسته کوو زمارونو زمونږ انتخاب غلطو زمونږ انتخاب غلطو من ټول عمر د غلطو خلکو امر سره کړی دا صرف دې ځل نه ټول عمر کړی دا غنی نن تاسو مخ کړه نن تاسو مخ کړه تاسو نه دومره جایداد نیولې دي تاسو ګورای د دې سر نه تا غ پوری پوری وګورای کته پوری وګورای دا د انصاف حکومت دی کلمه وای ما تاسو کوای خدای د پاره ما ته یو سړی وای چاو دا د انصاف حکومت دی خدای قسم دې دا د انصاف حکومت نه دی دا د قبضې حکومت دی دا د انصاف ملک دی کلوم نه دی دغه وجه دا د پکار خدا و چې تاسو له کور ته راغلی وي ستاسو حق تاسو له راکړی وي ستاسو حق تاسو له راکړی وي ستاسو خو دومره وس نشته چې دومره دومره ځمکې به موږ د حکومت اخلي دا زموږ حکومت دی او کدا څه شی دی دا زموږ ګرمي ده کدا څه شی دی دلته کې تھانه ده انصاف ته کدا څه شی دی دا کمشنر ده کدا څه شی دی دا اے سی دے کدا چی شے دے دا ٹولا ڈراما دا دا ٹولا ڈراما دا او غریب سر ظلم دے زا زیاد تیم سا سو ناخ لبا خود ما رونو منگ پورا ہو گئی پورا ہو گئی زا دا ملوکری آئی ما دا ویلیج کونسل چجر سی دانا ساب کا ممبر ہو ما زما دا پورا علاقی زیبی وار زی ما انشاءاللہ انشاءاللہ تا سونا چی کرتا پکاری کم زی کے پکاری نو زه تاسو سره یم زنا دا پورا قوم قبیله تاسو ټول تاسو سره دا حق صرف تاسو نه دی دا ظلم صرف تاسو سره دی کړی دا ظلم به پورو وګای سره کړی دی او کوم سره په دې نه پويږي نو ځکه په کوما تدینا د پاکستان کې بچ چرته خبره کیږي نو هغه به وې د وګای والو نه زبر کا واغستا نو په دې وګای کې توغ میو په دې وګای کې زوګ میو چې خپکیږي نو خپشه په او کتلې نو بیا په خپکیږي دا شرم زمنګ دا ټولو یو دی دا ظلم من ټولو ټولو سره کړی دی او یاد وساتای کنن من په دې اوتری دلو او بیا واپس لرو دی وګای کې بکله سوک چاله حق ورنی دا باندې یاد وساتای کنن تاسو د دې خبرې نه واپس لای او تاسو او من ونی دی دلو په دې وګای کې بسوک چاله انصاف نه ورکی په دې وګای کې به دغه شان ظلم نه کیږي او خلکو خلکو سره به دغه شان اعلان کیږي نن موږ د خدای د اسمان لاندې او د خدای د ځمکې پاسا دا عہد کوو چې سوې زمنګ مطالبات موږ سره منلي نه زمنګ احتجاج دي
ان شاء الله زمون احتجاج دي بالله من دا حکومت دا پاکستان دا زور نه یو خو من دا سي حکومت کې جون تیر ول نه وارو حکومت دې من مړ کی او زمون با قانون دې مو واخی او چې با جون دی یو نو ان شاء الله من با خپل حق اخلو اخلو با کنه ان شاء الله ورې لگا واس پتی دا وکای ان شاء الله ان شاء الله ان شاء الله مهرباني السلام عليكم